Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala Hayya ala الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين The Sahaba of Zikr Givanan, the Hazrat Nista bin Usasa Zikr Givanan, the winner of Laqab Mistahu, the Dwi Walida Hazrat Mista Salama bin Sakharwa, she the شهد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ترور دا ریتا بنت سخر لوروا حضرت مسلم بن اساسد دا حضرت عبید بن حارس و دا اغوی دو رونو حضرت طفیل بن حارس و حضرت اسر بن حارس سر دا مکی طرف تجرد کرو دا سفر نمخ کی دوی دا خبر کرو چی دا دوی با د ناجی په وادی کې یو ځای کېږي خو حضرت مسلم بن اساسه وروسته پاتې شوي وو ځکه چې د سفر دوران دی مار چیچلی وو په بله ورځ هغه خلک چې مخکې تللي وو هغوی خبر شو چې حضرت مسلم مار چیچلی دی نو بیا دا خلق واپس لاړه او دوی ځان سره مدینې ته راوستل. مدینې کې دا ټول خلق د حضرت عبدالرحمن بن سلمہ کریسار وو. رسول کریم صلی الله علیه وسلم د حضرت مسلم بن اساسه او د حضرت زید بن مزین ترمنځ د مواخت رشته قائمه کړې وه. حضرت مسلم د بدر سره سره نور ټولو غزواتو کې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره شامل وو. د هجرت په اتمه میاشت کې د هجرت د اتو میاشتو نه پس رسول کریم صلی الله علیه وسلم حضرت عبیده بن حارث د شپېتو یا د یو روایت مطابق د اتیاو کسانو سره روان کړي وو لېږلي وو او هغوی لپاره د یو سپین رنگ جنډا جوړ کړی وه چې حضرت مسلم بن اساسه اوچته کړی وه. د دغې سریې مطلب دا و چې د قریش تجارتي قافلې ته په لاره کې ودرولی شي. د قریش د قافلې امیر ابو سفیان او د زنو مطابق اکرمه بن ابو جهل او د زنو مطابق مقرز بن حفص د دې قافلې امیر وو. په دغه قافله کې 200 کسان چې مال یې وړو. د صحابه دغه جماعت د صحابه دغه ډلې رابق نومې وادي کې دغه قافله رایساره کا او دغه مقام ته ودان هم ویل کېږي. دا قافله صرف تجارتي قافله نه وه بلکې د جنگ سامان هم دی کې وو او چې کومه ګټه به چې کېده د دغې قافلې نو هغه به هم د مسلمانانو خلاف په جنگ کې استعمالېده. ځکه چې د واقعاتو نه دا معلومېږي چې هغوی پوره تیار وو. بهرحال دا خلک چې لاړه نو د دوړو ډلو ترمنځه
د تیراندازان علاوه بل مقابل و نه شوه او د جنګ لپاره باقاعده سربندي هم نه وه شوې. باقي هم د دې یو ځل ذکر شوی دی د یو بل سره په ذکر کې. هغه صحابي چا چې د مسلمانانو له طرفه وړومبی غشی چلولی و وړومبی غشی ویشتی و هغوی حضرت سعد بن ابي وقاص و او د هغه وړومبی غشی و چې د اسلام له طرفه ویشتی شوی و. په دغه موقع حضرت مقداد بن اسود و حضرت اینا بن غزوان هم د سیرت ابن هشام و د تاریخ تبری کې او دو بن غزوان راغلی د نامه چې دوی د مشرکانو د ډلې نه راووت او مسلمانانو سره میلاو شو ځکه چې دوی دواړو اسلام قبول کړی و او د مسلمانانو طرف ته دوی تلل غوښته. د حضرت عبده بن حارث په سرکردګۍ کې دا د اسلام دویمه سریه وه. د تیراندازۍ نه پس دواړه ډلې وروستو شوې او مخکې هم په یوې خطبې کې یو ځل د دې ذکر شوی دی او په مشرکانو باندې د مسلمانانو دومره روب جوړ شو چې هغوی دا وګڼل چې د مسلمانانو یو ډېر لوی لښکر دی چې د دې مدد کولی شي. نو هغوی وویرېده واپس لاړه او مسلمانان هم بیا هغوی پسې ورنغله ځکه چې مقصد جنګ نه و، صرف هغوی ادرول مقصد او دا سبق ورله ورکول مقصد و چې د مسلمانانو خلاف که هغوی به تیاری کوي نو مسلمانان هم تیار دي. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د خیبر په موقع حضرت مستور او ابن الیاس له 50 وسک خلک ورله ورکړی و. دې دواړله حضور فرمایي چې مال غنیمت به دا چې کوم په هغه زمانه کې ورکړه کېدو. د دوی وفات په شپږویشتم او د طبقات الکبرا په تاریخ دا خبرې لیکلي دي چې دوی وفات د 55 کالو په عمر کې په 24 هجري کال کې د حضرت عثمان د خلافت په دور کې شوی و. دا هم ویل کېږي چې دوی حضرت علي د خلافت تر وخته پورې ژوندي وو او حضرت علي سره په جنګ صفین کې هم دوی شامل شوي وو. په دغه کال بیا په 10 هجري کال کې دوی وفات شوي وو. حضرت مسلم هغه تندی چې د چا د نانو د نفقې بندوبست به حضرت ابوبکر کول او د دوی دا ذمه وه، خو چې کله په حضرت عایشې باندې الزام ولګولی شو او په دغه الزام لګولو کې چا چې لګولی وو په هغې کې حضرت مسلم هم شامل و، نو حضرت ابوبکر هغه وخت قسم خوړلی وو چې آینده به د دې کفالت نه کوي. نو په دې باندې بیا دا آیت نازل شوی و چې ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. چې تاسو کې چې کوم صاحب فضیلت دي او صاحب توفیق دي هغوی په دې د قسم نه خوري چې خپلو خپلوانو او مسکینانو او د خدای پاک په لاره کې عزت کوونکي له بس نه ورکوي. په کار دا چې دوی دې معاف کړي او درگذر ورسره دې وکړی شي. آیا تاسو دا نه خوښوئ چې خدای پاک تاسو وبخښي؟ او خدای پاک خو ډېر بخښونکي او بار بار رحم کوونکي دی. نو بهرحال دا چې نازل شو نو په دې بیا حضرت ابوبکر یو ځل بیا د دین لا نفقه جاري کړه او چې کله خدای پاک د زتایشی بریت نازل کو نو بیا بوتان چې چا لګولی وو په هغوی له سزا هم ورکړی شوه. د ځینو روایتو مطابق رسول کریم صلی الله علیه وسلم د حضرت عایشې باندې الزام لګولو په وجه چې کوم اصحابو لکه کوڼو سزا ورکړې وه نو پای کې حضرت مسلم هم شامل و. حضرت مسلم علیه السلام د افت چې کومه واقع ده الزام چې لګول شوی و نو دوی په ذکر کې فرمایي حضرت فرمایي چې دا یوه ډېره اهمه واقع ده او مسلمانانو لپاره په دې کې سبق هم دی، ځکه د دې
ودا یو ډېر تاریخي بلکې تاریخي خو نه خو یو اهم واقعه ده او مسلمانانو لپاره په دې کې یو سبق هم دی. نو ځکه د دې تفصیل هم ډېر لیکلی شوی دی او خدای پاک دې باره کې په قرآن کې آیتونه هم نازل کړي دي. نو بهرحال حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي چې خدای پاک په خپل اخلاقو کې دا خبره شامله کړې ده چې هغه د وعید پیشګویي په توبه او په استغفار او په دعا او په صدقې لرې کړي. همدغه شان د وعید پیشګویي د توبه او د استغفار او دعا او د صدقې په وجه وزنډی. همدغه شان انسان ته هم هغه همدا اخلاق ښودلی دی. حضرت مسیح موعود علیه السلام دغه واقعې ذکر کوي. نو د وعدې او د وعید تر منځ چې کوم فرق دی هغه ظاهر کړی دی. بیا هغوی فرمایي چې لکه څنګه چې د قرآن او د حدیث هم دا ثابته ده چې د حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها باره کې چې منافقینو د صرف د خباثت په وجه چې کوم د حقیقت نه برخلاف یو تهمت لګولی وو، نو د دې په تذکره کې بیا ځینې ساده طبیعت لرونکي صحابیان هم شامل شوي وو. د دې مقصد فتنه نه وه، دوی د سادګۍ نه په دې کې شامل شوي وو. او یو صحابي داسې هم پکې وو چې هغې به د حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه د کوره دو وخته روټۍ هم خوړه. نو حضرت ابوبکر د دې په دغه خطا باندې بیا قسم خوړلی وو او د وعید په طور یې دا لوز کړی وو چې زه به د دغه بې ځایه حرکت په سزا کې بدل بوس هیچېرې هم روټۍ ورنه کړم. نو په دې بیا دا آیت نازل شوی وو چې ولیعفو ولیصفحو الله تحبون ان یغفر الله لکم والله غفور رحیم. نو بیا حضرت ابوبکر خپل هغه قسم مات کړو او د دې روټۍ بیا هماغه شان جاري وساتله. نو په دغه بنیاد په اسلامي اخلاقو کې دا خبره داخله ده چې یوه مسله حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي چې که د وعید په طور که دا قسم وکړی شي، دا لوز وکړی شي، په یو لوز وکړی شي، نو د هغې ماتول په حسن اخلاق کې شامل دي. مثلا وعید څه دی؟ فرمایي چې که څوک د خپل د خدمتګار باره کې دا قسم وکړي چې زه به ضرور د 50 سپلای وهم، نو د هغه په توبه او په تضرع هغه بیا معاف کول دا سنت اسلام دی. دې لپاره چې د خدای پاک د اخلاقو باندې عمل وکړی شي. خو د وعدې خلاف کول جایز نه دي. که وعده پوره نه کړی شي نو د هغې به تپوس کېږي، خو که وعید پرېښودی شي نو په هغې باندې بیا نه کېږي. وعده لوز هغه دی، یو قسم چې وکړی شي، یو لوز چې وکړی شي، هغه ټول چې کوم منفي او مثبت اړخونه دي هغه مخې ته ایښودل کېږي او بیا کېږي. او د دې پابندي بیا ضروري وي. د هغې ماتولو باندې به بیا تپوس کېږي او بیا به څه جرمانه هم کېږي. د صحیح بخاري روایت مطابق حضرت عایشه د افت واقعي تفصیل بیانوي او فرمایي، او زه دې د تفصیل چونکې اهمیت دی نو ځکه حضور فرمایي چې زه دا بیانوم، چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم به چې کله د سفر اراده کوله نو هغوی به د خپلو بیبیانو تر منځ قره اچوله، او چې بیا چې اچا نامه به راووته نو هغوی به ځان سره بوتله. نو د یو حملې په وخت چې هغوی کړې وه نو زموږ تر منځ چې قره اچولې وه، نو حضرت عایشه فرمایي چې زما نامه پکې راغلې وه، نو زه د هغوی سره بیا لاړم. او هغه وخت د حجاب حکم نازل شوی وو، د پردې حکم راغلی وو، نو زه په وده کې به کینولی کېدم او بیا هغه به د اوږد پاسه چې کوم هغې باندې به ډیسورلی کوله، پوره یو پټ بند یو ځای وي د دغه دغه پاسه ایښودو دپاره. وایي ورسره ته وایي هودج به زه هلته نه کوزلی کېدم. وایي چې زه مونږ هم داسې سفر کې وو چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د دغه حمله نه چې فارغ شو واپس راتله،
نمون مدینه ته جوختو چی او شپه هاوی د کوچ حکم ورکو د روانگی حکم ورکو او چی خلکو اعلانو کو نو ایزم روانو شم د فوج نمخی ودتما پیاده او چی کل از د خپل حاجت نفارغ شم زکر چی رف حاجت لطلمی میو طرف تا لانما نو بیا چی د خپل د هودش طرف تا راما او ما خپل سنه تلاسو لگولو نو ماو کتی چی د زفر د تورو نگینو چی کم هر آغا زمان چرت پریوتی و یو هر ما چولی و چی آغا پریوتی و ویزه واپس شما آغا میل طول شروع کن نو دغی وی تلاش پا وجه بمانا وقت شو سو وقتو لگیدو نو پده که هنگ خلق چی زمان او با تیارولو هموی راغلو زمان او ده جو چید کن او زمان پا اوخی که خود چی کمانه بزه ما بسواری کوله نو وی هنگ خلی و پاوی دست پوشو لکه زده پکی اما او دوی چی هنگ زمانه که با وی خزه با دیر سپکی بوی دیر وجود با دیر درون نمو او په بدن باندې دا زیاته غوښه هم نه وه وایي لږه خو به لږه شان خو به مو روټه خوړه نو وایي هغوی چې کله هغه اوده چوچت کړو نو د هغه بوج هغوی ته غیر معمولي ښکاره نه شو دا احساس یې ورته ونه شو چې دا سپک دی نو زه ته شي فرمایي چې هغوی هغه اوچت کړو وایي زه کمه ورځې نه وم نو هغوی وخم روان کو بخپل روان شو جټل لختر ټول لختر چې کله تیر شو نو داغه نه پس ما خپل حرم بیا موندو یو وی بخپل هر خپل میل هم بیا موندو او یزي چې ډیر واپس راغ منول دي سو کوم نو او بیا چې زه دا خپل هغه ډیر طرف لاره وچرته زوم نو او بعد په دې خیال چې دی ک زه بیا نه مونده وه نو واپس هم دلته راشي نو زلته ناست وم چې سترګه مې ولګېده زه اوده شوم وایي صفان بن معطل سلمه زکواني د فوج شاته به روان و یو کس وایي شاته و چې دا کته دپاره چې قافله لاړه نو څه څیز پاته شاته خو نه دی پاتې شوی نو هغوی وایي سهار دلته راغله او هغوی چې د یو وده بنده وجود وکتر ویم مال راغل او د حجاب ده حکم نمخ که هاوی زلی دلی اوما نو هاوی واپس راغل و هاوی این لله ویل و دا هاوی پا این لله ویل و منوی زر اپاس داما نو هاوی وی بیا خپل او خاکی این اولا او هاین پس ویز پاگی من سرو شما او هاوی او خاوی روانه کو وی یه درده چی بیا مونگا فوز ته هغه وخت ورسېدو چې کله هغوی د غرمې په وخت آرام لپاره په خپلو ډیرو کې وو نو چې دې نه پسه چې څوک به چې وژلی کېده نو هغه ووژلی شو یعنی په دغه خبره زه نه خلکو بیا الزام نه بول شروع کړ د غلط قسمه خبرې د زه داشي طرف ته منسوبې کې وایي د دې تهمت باندې عبدالله بن عبی بن سلول وو موږ چې مدینې ته ورسېدو نو هلته زه تر یوې میاشتې پورې بیمار وم او د چا به چې تهمت لګولو نو د هغې د خبرو باره کې به خلکو خبرې کولې او دغه بیمارۍ دوران به چې کومه خبره به زه په شک کې اچولم هغه دا وه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ماته کې ما هغه مهرباني نه کړه چې کوم به هغوی زما وي زما د بیمارۍ په وخت کې به ما هغوی کې مخکې لیده وی ډیره مشهوره شو دا خبره د تهمت او خبره رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم ته هم ورسېدې نو د رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم چې کوم سلوک به و ما سره په بیماری کې هغه به ماته نخ کړی دو نه کوم چې به مخ کې وو بیا هغه به د نن راغ له سلام به وکړو بیا به دا چې دا اوس څنګه ده او زه د دغه تهمت اړه څه خبر نه وم وی چې کله چې زه د بیماری نه ښه شوم نو د کمزورۍ په حالت کې وم او زه د ومسته سره د مناسه طرف ته لاړم چې د قضای حاجت ځای وو او یې موږ د شپې به وتو او دا د هغه وخت نه مخکې خبره چې کله بیت الخله کورونو سره چغ جوړېدو هغه زمانه کې زر فرمای چې د رفع حاجت لپاره به خلک بهر ته تلو او ښځه به د شپې وتې چې کله به تیاره شو وایي دې نه مخکې زموږ حالت
د مخکینو پخوانی عربیانو په شان دی و چې هغوی به ځنګل ته یا بهر به تلل قضای حاجت لپاره. زه او مسته بن ته رحم دواړه روان وو چې په دی کې د هغې په خپل صدر کې وختو او تنده کې وخوړو. نه هغې دا ویلي چې مسله دې بدنسی وشي. نو ما هغې ته وویل چې څومره بده خبرې دې وکړه، ته داسې تن ته بد ولګې چې د بدر په جنګ کې موجود وو. نو هغې راته وویل چې ته څومره ساده جنۍ، تا دا څه نه دي ویلي چې کومو خلکو چې کومه افترا کړې ده. نو بیا الله هغې ما ته د تهمت چې چا لګولو د هغې خبرې راته واوروله چې هغوی دا انسان په تا لګوي. وایي بیماری نه زه پاسېدلم او کمزوري وه راته. نو دا خبره مې چې واورېده نو بیماري مې نور هم زیاته شوه. او چې کور ته لاړم نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم ما له دغه محمود السلام علیکم وویلې او دا تپوس کو چې اوسته څنګه. نو ما ورته چې ما له اجازه درکړي چې زه خپل مور پلار له لاړه شم. هغوی دا وخت ما دا وخت چې زه هغوی له لاړه شم د دغې خبرې باره کې معلومه کوي د الزام چې کم لګېدلی دی. نو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم باندې اجازت راکو نو زه خپل مور پلار راغم. نو ما خپل مور نه دا تپوس وکړو چې خلک څه خبرې کوي لګیا دي. نو زما مور وویل چې لور دې خبرې ما د خپل زړه مخوږوه او اطمینان لره او قسم مې دې په خدای چې داسې ډېره کمه شوې ده چې یو تن وي د هغې دی یو ښایسته ښځه وي چا سره چې هغه مینه کوي او د هغې بیا بلې وي او بیا خلک د دغه خلاف خبرې او د هغې خلاف خبرې ونه کړي. نو زه درته وایم چې ما په وجه سبحان الله خلک د داسې خبرې د داسې خبره مشهورې لګیا دي. نو بیا ما هغه شپه داسې تېره کړه چې تر سهاره پورې زما اوښکې نه ودرېدې چې دومره لوی الزام په ما لګولی شوی دی. ټوله شپه ما له خوب نه راتله او ما ژړل. چې سهار شو نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم د علي بن ابي طالب او اسامه بن زید راوخته او هغه وخت له د وحي په راتلو کې سه وخت تیر شو. نو دوی دواړه دوی دا وخته د خپلې ښځې باره کې د خپلې بیبي باره کې د مشورې د خپلې بیبي د پرېښودو باره کې مشورې لپاره یې دا فیصله چې دا الزام لګولی شوی دی نو یې اوس د وساتم که نه. نو حضرت اسامه د هغه مینې په وجه چې کومه رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو بیبیانو سره کوله هغوی وویل چې یا رسول الله دا ستاسو بیبي ده او موږ د خدای قسم کړو چې سوای د ښېګڼه نه دې کې نورس نه پېژنو. موږ په کې داسې عیب نه دي لیدلی. خو حضرت علي بن ابي طالب وویل زه تشه فرمایي چې علي ابي طالب دا وویل چې یا رسول الله خدای پاک تاسو ته څه تنګي نه دی اخې. حضرت علي لږ تیز تربیت لرلو نو هغوی دا مشوره ورکړه چې خدای پاک په تاسو چېرې تنګي نه دی اخې او دې نه علاوه نور هم ډېرې ښځې دي. بیا حضرت علي دا وویل چې د هغې ښاده چې کومه خدمت گزاره ده د حضرت عایشې هغې نه دا تپوس وکړي چې دا څنګه ده، هغه به تاسو رشته رشته خبر وکړي. نو په دې رسول کریم صلی الله علیه وسلم بریده دا وخت وه، هغه خدمت گزاره وه. نو هغې ورته چې بریده تا په حضرت عایشې کې سره څه خبرې لیدلې ده چې تا په شک کې واچوي؟ نو هغې ورته وویل چې بېخي نه، د هغه ذات قسم خورم چا چې تاسو سره د حق رالېږلی یې چې ما په حضرت عایشې کې ډېره ذات هېڅ د خبره نه دي لیدلې چې داسې خبره نه ده لیدلې چې هغه هغې لپاره زه معیوب وګڼم. هغه دا چې هغې د عمر نه کم دي او اوړه پرېږدي اوده شي لکه بې پروایي ده پکې او دومره ډوبه دی چې چیلې راشي او هغه اوړه ته نه وخوري. دا مثال یې ورکړی دی ورته ویلي چې بدی پکې نشته دی، بس دا کمزوري چې خوب پرې غالب شي. نو دا چې واورېده نو ما ورځ رسول کریم صلی الله علیه وسلم خپلو صحابو ته وفرمایل چې د عبدالله بن ابی بن سلول شکایت وکړو ځکه چې هغه دا خبره مشهوره کړې وه. نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې داسې تر به څوک سنبالي چا چې زما د ښځه باره کې مالی تکلیف راکړی دی. زه د خدای قسم خورم چې خپلې ښځې کې سوای د ښېګڼې نه بل هېڅ خبره ماته نه ده معلومه او دې خلکو د داسې تن ذکر کړی دی چې چا باره کې ما زه د ښېګڼه نه سوا بل څه علم نه لرم. یعنې د حضرت عایشې باره کې زما د کور والو سره چې چا باندې الزام لګول شوی دی، د هغه چې کله زما
курта баратло, но масара баратло. Но беди Хазрат Сад бен Мааз удре да увида учи я Расулла, къстан беди походе, че забаста шо бадалахлам, че да е завлага, уледи кага да осви, но заба да ага маря прекам, кага за мунга вруно, ки ни Хазрат не ви, но заба... Но съм, че тази хукам раки, но мунга баста шо хукам пуракаво. Но беди Хазрат Сад бен Мааз удре да, о хавуги на Хазрат, че били сардаро, о хаге на мъхи, хаги хаву, خود کمی عزت پوجہ ہری لک پوجوش کی وہ ہوئے داوی چے تا غلط ہوئے قسم دے پہ خدائی تب ہر بے اخینا وجد ودا سے وہ نہ کرے شی تو یہ بس شروع شروع پہ دے وہ سید میں نظر ادرے دا ہوئے داوی یو درین تا نم ادرے دو چے تا غلط ہوئے لے قسم دے پہ خدائی ودا خدائی قسم خرو چی مگ ودا سے تن ضرور وجدو چاچے دا الزام لکھولے دے و بے تردے دا خبرو کہ چی تو خو منافق ہے چی دا منافقان ورہ طرف جنگ کے تو پہ دے دوڑا قبلے دا اوس دا خزرج یوسف بل سر دوڑا پجوش کراغ لے او غصے شو او جنگ شروع شو شروع خرشو خو دا جنگ تا ورجوخت شو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا ممبر ولادو ہاوی را کس شو او دا دی دونا غصہ سڑکا او دردی چاہوی بیا خاموش شو بیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم خاموش شو حضرت عائشہ فرمائی دا روایت روانہ دا بخاری وقت روایت دے چی ما تو لورز جرل زما او کی ختم دے ونا مالا خوب رات لو زما مور پلار مالا راغل او زد دوش پی او یورز ما دورا جرلی و چی ما دا گنل چی زما دا جڑا بزما زرو اسی ری ختم بشمزا پا دے کی ہاو دوانا چی ماسر ناس ری زمان مو اپنا و ما جل چی پا دے کی دا انسان رو یا خزا و چی آگے دنن در اطلو اجازت و وقتو ما ورل اجازت تور کو آگا ماسر کیا ناس و پا جنا شو مگا پا داگا حل کیو چی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنن راغ لاغیم کیا ناس تا حضرت ابو بکر پا کور کی وہی چھ دینا وقت چھ پکم اور اس وامن دے الزام لگولے شو نو دہاگے نہ پسدی ماسٹر وی ناس تو اوے لرے نہ بدی زما حال تو پوس کو بیا با یا بد خدمت گزار نہ بد تو پوس کو لڑ بنا او وہی بہرا لگویا اور اس رغ لو ماسٹر کی ناس تو یو بیش تو انتظار بولو یہ دکم اور اس نہ چھ پما من الزام لگولے شو دی مصر نو ناس یو میاش پر او انتظار کول خو زما باره کې ورته سوي و نشو نو یو کوم ورځ دا او یو خدا غرز بیا وی دی دا نو مصر کې ناس ته رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم په دې انتظار کې چې خدای پاک به سفر مای حضرت عائشہ وی چې وی تشهود ویلو او بیا وی او فرمایل چې شي ماته ستا باره کې دا خبره ورسته لیدا اور بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے بارے کے اس طرح خبروں کا اور دوی چکت بری ہے نو خدا پاک بتا بری کئی او کتانا سا کمزوری شوی دا نو خدا پاک نو مغفرت و غوڑا داغے مغیر دا توبہ و پزا کچھ بندہ چی دا خپل نو گناہ کارو کی داغے آگے نا پس توبہ و کی نو خدا پاک باغے مندر ہے کئی نو جی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چی خبر ختم کنو زما اوکی اوچی شو ما مخی دیر جرل خو ای بیا زما د خپل کو یو قطرم د موضوع سوال ما خپل پلار ته وي هغه ته زه دوبه کرته وي چې رسول کریم له زما له طرفه جواب ورکړي نو هغه وي چې د سمې د بخوري زه نه یم خبر چې زه رسول الله ته څه وایم څه خبر وکړم څه جواب ورکړم دوی به همدا وخت ته کوي چې زما د بری جواب دې ورکړي بیا ما خپل مور ته وي چې تاسو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ته زما له طرفه جواب ورکړي نو هغوی هم وایي چې زه نه پوهېږم چې زه رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ته څه وایم نو زه عائشہ وایي چې زه کم عمره وم او د قرآن علم ماته ډېر نه و خو بهرحال ما دا وایي چې قسم ده په خدای چې ماته معلومه شو چې تاسو هغه خبره اورېدلې ده چې خلک یو بل سره کوي نه الزام چې په ما لګوله دی او ډېر ګنده دی او ستاسو په زړونو کې دا خبره کېناست او تاسو دا ګڼئ چې دا الزام چې لګول شوی دی نو کېدی شي چې چا چېرته صحیح نه وي او تاسو هغه سم ګڼلی دی وایي چې تاسو کېدی شي چې دا ګڼلی وي چې دا سم دی او که زه تاسو دا وایم چې زه بری یم او ما نه دي کړی نو داسې خبره خدای خبر دی زه فی الواقع بری یم خو نو تاسو ما په دې کې رښتونی نه ګڼئ ځکه چې دا دومره مشهوره شوی او دومره زیات خلک خبرې کې لګیا دي
چې کیدی چې ما سو کرشتن ونه ګڼي او که زه ستاسو مخې ته داسې خبره اقرار وکړم حالانکه خدای خبر دی زه بری یم او ما داسې کار څه غلط حرکت ونه دی کړی نو تاسو به دغه اقرار هم ما رښتینی وګڼئ. یعنی که اقرار وکړم نو تاسو ما رښتینی ګڼئ چې او د ټیک د خبره به داسې شوې وي. نو قسم دی په خدای چې زه ځان د خپلو د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم یو مثال ما ته نخ کړی سوای د یوسف د پلار او هغوی دا ویلو چې صبر کول ښه دی او خدای پاک نو مدد غوښتل پکار دی. چې کوم حضرت یعقوب ویلي وو د یوسف علیه السلام ورونو ته چې خدای پاک نو مدد غوښتل پکار دی په دغه خبره چې کوم تاسو بیانوي لګیئ. نو ما هغه آیت ولوستو او دې نه پس یو طرف ته شوم خپل بسترې له راغلم وایي ما دا امید کوله چې خدای پاک به ما بری کړي. هغوی خبر وو چې هغې وایي زه خبر وم چې زه بې ګناه یم او خدای پاک به ما بری کړي. خو چې ما ته بیخي زه دا ګمان مې نه و چې خدای پاک به زما باره کې څه وهم نازلي. وایي دا خیال خو راته وو چې خدای پاک به ما بری کړي خو دا خیال راته نه و چې تر دې حده به شي چې خدای پاک به وهي نازلي کړي زما د بریت باره کې. بلکې زه خپل خیال کې دېنه ډېره ادنا وم چې زما باره کې به په قرآن کې سره ځي. ما ځان د دې قابل نه ګڼلو خو خدای پاک زما باره کې قرآن کې سوهي نازلې. خدا امید راته ضرور و چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم به په صدخوب داسې وویني او چې خدای پاک به پکې ما بری وګرځي. حضرت عائشه فرمایي چې قسم یې ده په خدای چې هغوی خپل د ناستې د ځای نه لامل شوي نه وو پاڅېدلي نه وو او نه اهل بیت نه څوک بهر تللي وو چې په دې کې په هغوی باندې وحي نازله شوه او سخت تکلیف به هغوی ته کېدو. د وحي دوران هغه هغوی ته شروع شو او دومره خولې به پرې راتلې چې د یخنۍ به ورځې کې به هم د خوله به ده لکه د موتیانو په شان به ترېنه څڅېده. نو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم چې کله د وحي حالت لاړو د هغوی مسکی وو او بیا خبره چې هغوی هغه دا وه چې عائشې د خدای پاک شکر وکړه ځکه چې خدای پاک ستا بریت ته بری کړې. وایي په دې زما مور ما ته وایي چې پاس او د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم له لاړه شه. نو ما ورته چې قسم یې د پخوانۍ بیخي به زه هغوی لنه پاسم هغوی له به نه ځم او د خدای پاک نه بغیر به د بل چې شکر نه کوم. خدای پاک دا وحی کړی وه یعنی هغه خلک چا چې دا بوتان لګولی وو هغوی هم په تاسو کې یوه ډله ده. او خدای پاک چې کله زما د بریت دا وحی نازله کړه نو د ابوبکر رضی الله تعالی عنه وویلې هغه د مستبر رسول الله به په دې وجه چې هغه د دې خپلوانو خرج به ورله ورکولو. نو هغوی وي چې د خدای پاک قسم یې وخوړو دی وایي چې مسته چې په عائشه باندې کوم افترا کړی ده نو دې نه پس به لذیذ خرچ نه ورکوم. خو خدای پاک دا آیت نازل کړو دا یې وفرمایل د سوره نور په دې کې خدای پاک فرمایي ترجمه دا ده چې تاسو کې چې کوم مخکې مې حضرت فرمایي چې مخکې مې د دې ترجمه ویلې ده چې تاسو کې چې کوم صاحب فضیلت دي نو توفیق لري نو هغوی د خپلو خپلوانو د مسکینانو د خدای پاک په لاره کې هجرت کوونکو له د نه ورکولو قسم نه خوري. په کار دی چې هغوی د معاف کړي او درګذر دي وکړي. تاسو دا نه خوښوئ چې خدای پاک د تاسو بخښي او خدای پاک خو ډېر بخښونکي بار بار رحم کوونکي دی. حضرت ابوبکر وایي چې بلې نه قسم یې په خدای چې زه ضرور دا غواړم چې خدای پاک د زما د ګناهونو پرده پوشي وکړي او ما دې وبخښي. بستر لره چې کم خوراک هغوی ورکول هغه ورته بیا ملاوېدل شروع شو. او رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم وایي د حضرت زینب بنت جحش نه هم زما مبارکي تپوس به کولو او دا ورته ویلو چې ته څه ګڼې تا څه لیدلې دي. نو هغې به ورته چې یا رسول الله زه به خپله بینایي او خپله شنوایي به محفوظ ساتم. یعنی زه د عائشې باره کې دا هیچ ډېر نشم ویلې ما خو هغه پاک دامنه ګڼلې ده. زه خپل غوږونه او خپلې سترګې محفوظ ګڼم او همیشه به محفوظ ساتم. زه غلطه خبره نشم کوم زه غلطه خبره نشم کولی. وایي ما خو عائشه پاک دامنه ګڼلې ده او پاک دامنه مې لیدلې ده او ګڼم. حضرت عائشه وایي چې دا هغه زینب وه چې د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په ازواجو کې به هغوی زما برابري کوله. خدای پاک د پرهیزګارۍ په وجه هغې بچو ساتل او د هغوی خور همنا بنت جهش د هغې
طرفداری کولا یعنی کوم خلق کچھ الزام لگاول دغه طرفداری کولا او وجل شو یعنی ها خلق سره وچ کم برباد شو. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب بصیرت خاتم النبیین کی جدا واقع بیان فرمائے تھا چکا مماد بخاری پہ حوالہ بیان کا حضرت عائشہ نے بس نو ایک بار زیاد خبر ہے چاوی فرمائے دا غدا ہے چکل دی داوی چن اللہ و اللہ رجون چکل اگے صحابی و الی زرا پاس نہ نو ما جس دا ہوئی اولے دا نو ما خپل مخ پٹ کو خپل صدر مایزه کې د پردې حکم جاری شوی وو خو قسم د په خدای چې هغې ما سره هېڅ خبره نه وه کړې او نه ما د دغې کلمې نه علاوه بله څه خبره د هغوی د خولې نه اورېدلې وه یعنې انلله ونالله راجون نه علاوه او بیا هغې خپل اوښ مخې ته راوستو او زه په هغې باندې سوره شوم او هلته او بیا حضرت عائشہ فرمائی چھے زما بارے کی دا خدای پاک دا وحی دیر اہمیت ہوئی مالا پارا زکا چھے مانن دی توقع نہ لگلا و بارحال لئے او اہم واقع و او دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا کرولا ماندی یو دیر لوے الزام لگوالے شوئے و دا حضرت عائشہ یو خاص مقام و او دا مقام پا دا غا وجہ ہم و چې رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی وو چې بابا باندې ټول نه زیات به د عائشه په حجره کې کیږي او سوره نور کې د کوم خلکو چې الزام لګولی وو او کوم په دې باندې د مؤمنانو رد عمل په کار وو دې باره کې په تفصیل ویلي شوي دي چې څنګه په کار وشي دا دی وي لس یولس آیتونه دي دې باره کې مکمل. په بهرحال حضرت عائشه چې کوم آیت حواله ورکړې ده د دې په تفصیل کې مسلم فرمائی اور بدا ہوا کہ علاوہ چکا ماں بیا نہ کا چکا میں زیادہ خبر دی ہاں ماں بیا نہ کا باقی خوب ہاں آیت اللہ وہ آیت دادی چی ان الذین جاؤ بالعفق عزوۃ منکم لا تحسبوہ شر لکم بل ہوا خیر لکم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الاسم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. چې دا کوم خلکو چې دروغ ویلي دي دا په تاسو کې یوه ډله ده خو دا معامله تاسو په خپل حق کې بده مه ګڼئ ځکه چې دا تاسو لپاره بهتره ده. په دې کې هر هغه تله چې چا ګناه کړې ده او بلکې دا تاسو لپاره بهتره ده په تاسو کې هر هغه تله لپاره چا چې ګناه کړې ده خو په دې کې چې هغه تل چې د چې د زیاتره خبرې زموږ دی د هغه لپاره ډېر لوی عذاب دی او دې وقت کی بیا نور روایتونه دي تر په تفصیل بیان شوی دی. بهرحال د دغه آیت په تفصیل کې چې کومه دا ټوله واقع بیان کړې ده بیا دا یې لیکلي دي چې کله چې دی مدینې ته ورسېده نو عبدالله بن ابی بن سلول د هغه ملګرو دا مشوره کړه چې عائشه نعوذ بالله له کس ته شاته پاتې شوې وه او هغوی صفات سره تعلق و چې چا اوښ راوستو او دا شور بیا دومره زیات شو چې زه د صحابیان هم په سادګۍ کې هغوی سره شو او په دې کې یو حسان بن ثابت دی او بل مستر بن اساسه همدغه شان هم د انتجاه شوم وه چې د رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم خینې وه. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها چونکې ډېره غمجنه وه په دغې حادثې باندې سخته صدمه ورته رسېدلې وه او په وړوکي عمر کې هغوی په یو داسې ځنګل کې یوازې پاتې شوي وو چې چېرته بیخي څوک نه وو او چې مدینې ته چې هغې ورسېده نو په دغه وجه هغې بیمار هم شو
یو ویروا د تنهایی یو ویروا حضرت مسلم بود لیکلی دی چې دا هم د بیماری یو وجه وه او بیا د هغې باره کې په منافقینو کې ډېرې خبرې کېدې او دا خبرې بیا رسول الله ته هم ورسېدې نو هغوی چې حضرت عایشه چې بیماره ولیده نو هغوی ته دا تپوس هم نشو کولی او تپوس یې هم نه کړ چې دا منافقان څه خبرې کېلې یعنې او بل خو دا خبرې ورځ په ورځ زیاتېدې حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې زه به ما به چې دا لیده نو حیرانېدم به چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم چې کور ته تشریف راوړي نو هغوی په مخ باندې خفګان وي او هغوی به سره خبره نه کوي ډېره پریشانی به وه د هغوی په مخ باندې او نور نه به زما حل تپوس کولا بڼ او یو ځل به زه د هغوی په اجازت باندې خپل مور پلار کره لاړم او بیا هلته هغه قضای حاجت والا واقع شو چې کومه خپلوان او هغې سره چې بهر لاړه او بیا هغې خپل د زوی مستانامه واخیسته چې هغې بدې وویلې نو د تشی ورته بدې وو چې ولې داسې وای نو هغې چې ولې ورته وایم چې تا ته خبر نه چې هغو دا قسم خبرې کوي د حضرت مسلم مود حضرت مسلم مود لیکي چې معلومیږي چې هغه ښځې څه موقع راویستل غوښته چې خبرې وکړي چې حضرت عایشه ته معلومه شي چې څه الزام لګیا دي په هغې باندې ځکه چې هغوی خبر نه وو نو حضرت عایشه چې کله دا خبره واورېده نو هغوی ته ډېره صدمه وشوه هغوی واپس راغله لکه څنګه چې ذکر مخکې وشو ډېره کمزوري وه هغوی ته او په څه طریقه چې بیا کور ته ورسېده نو دا خبرې بیا دا نتیجه راغله مخې ته چې د هغې بیماري نور هم زیاته شوه خو بهرحال بیا مخکې واقع هغې بیانوي چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم حضرت عمر حضرت علی او حضرت اسامه بن زید مشورې لپاره راوخته چې څه کول پکار دی حضرت عمر او اسامه بن زید دواړو ته وو چې دا د منافقانو خوره کړې خبره ده او په دې کې حقیقت څه نشته خو حضرت علی تیز طبیعت لرلو هغوی دا وو چې که خبره څه وي او که نه وي تاسو یوه داسې ښځه چې ورباندې الزام لګول شوی دی د تاسو له هغې سره تعلق ساتلو څه ضرورت دی خو ورسره دا هم وي لکه څنګه چې بیان شوی ده چې تاسو د هغې د خدمت گزاره ده ته پوس کوي او که څه خبره وي نو هغه به درته ووایي نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم د حضرت عایشې وینځه بریره هغې نه دا ته پوس کړو چې ته د عایشې تا ته د عایشې څه عیب معلومه دی نو هغه چې عایشې کې ډېره مګر بل یو عیب هم نشي چې د کومرۍ په وجه هغه اوده شي او بیا به هغه ټوله واقع بیانه کړه چې خوب ورله ډېر زر ورځي او خوب پرې غالب وي ډېر ډوبو ده کېږي په بهرحال هغوی وایي چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم بهر ته شریف راوړو صحابیان راجمع کړو او بیا یې دا وفرمل چې څوک شته چې ما دغه تنه د بچ کې چا چې مله تکلیف راکړی دی او دې نه د هغې مطلب عبدالله بن ابی سلول وو چا چې دا تکلیف ورکړی وو نو د سعد بن معاذ چې د اوس قبیلې سردار وو هغوی ودرېد هغوی دا وو چې یا رسول الله که هغه تن زموږ کې یو تن دی نو موږ د هغې د وژلو لپاره تیار وو او که هغه د حضرت نه دی نو هله هم د هغې وژلو لپاره تیار وو نو مسلم وو دوی چې شیطان خو هر وخت فتنه خورولو والا چې کوم خلک وي فتنه شیطان خو هر وخت د فتنه جوړولو لپاره د موقع په تلاش کې وي نو هغه وخت هم شیطان شاته نه شو د دغه موقع د استعمال نه حضرت له دا خیال ورنغلو چې رسول کریم له دغه خبرې رسول کریم صلی الله علیه وسلم ته په دغه خبره څومره تکلیف رسېدلی دی استا چې کله دا خبره وکړه نو د بلې قبیلې نه غصه ورغله نو سعد بن عباده سعد بن معاذ دا خبره وکړه نو سعد بن عباده ودرېد هغوی سعد بن معاذ ته وویل چې ته زموږ یو طرف شي وژلې ورځ ته داسې طاقت لرې چې دا وکړی شي نو په دغه مکالمې کې بل سعد بن پاسه ده هغوی دا وو چې موږ به دا ضرور وژنو او بیا ګورو چې څوک هغه موږ نه بچ کوي نو حضرت مسلم مود لیکي چې په ځای ده دی چې دا خبره او خبرو تر حده پاتې شوې وي او سو خزرج خپلې تورې راوباسلې او باقاعده جنګ کېدونکي وو نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم ډېره په ګرانه ده هغوی اوسې سړکه او هغوی چې اوس به دا وي چې چا چې رسول کریم ته تکلیف ورکړی دی موږ به هغه وژنو خزرج به دا وي چې تاسو دا خبره په اخلاص نه کوئ لګیئ ځکه چې تاسو ته معلومه ده چې هغه زموږ کې یو تن ځکه دا خبره کوئ لګیئ بهرحال دې دا هم ثابت ده چې دوی دواړه رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره مینه کوله
خو شیطان هم په دې کې فتنه پیدا کړې وه. حضرت مسلم لیکي چې هغه وخت د هغه حالت چې کومه دردناکي ده نو هر تن په هغې باندې اثرې سره پوهېدی شي. یو خوا رسول کریم صلی الله علیه وسلم ته دومره تکلیف ورکړی کېدو او بل خوا مسلمانانو ترمنځ د تورې مسلمانانو په یو بل تورې راویستې تر دې خبره رسېدلې وه. نو شیطان دا حالت کې د ځینې وخت د نیکانو خلکو خو بهرحال بیا مخکې حضرت مسلم بیانوي چې هغه واقعه چې کومه د تشه بیانه کړې ده چې د تشه چې تپوس وکړو نو دا ټوله واقعه چې ورته وکړو نو هغوی دا و چې که زه ووایم دا به دروغ وي او که زه ځان بری ثابته کړم تاسو په یقین نه کوئ. نو زه دا وخت هم هغه وایم چې څه حضرت یوسف د حضرت یوسف پلار یې د حضرت یعقوب علیه السلام ویلي چې فصبر جمیل والله المستعان چې په ښه طریقه صبر کول ما لپاره مناسبه ده او په دغه خبره کې خدای پاک نه مدد غوښتلی کېدی شي او غوښتلی کېږي. نو وایي چې حضرت عایشه چې دا وایي نو وه نو حضرت عایشه چې دا وایي نو بیا هلته نه وایي زه راپاڅېدم او خپل کټ ته راغلم او بیا هغه آیت نازل شو چې کومه مخکې ویلو چې هغه خلک چې چا خطرناک دروغ ویلي دي هغې تاسو کې یوه ډله ده خو تاسو د دوی د الزام ځان لپاره د خرابې وجه مه ګڼئ بلکې دا د خیر وجه وګڼئ. ځکه چې دغه الزام په وجه چا چې دروغ الزام لګولی وو دوی د سزاګرو زر ذکر وشو او تاسو ته یو پر حکمت تعلیم ملو شو. یقینا په دې کې هر هغه تن به د خپل د ګناه مطابق سزا بیا ومومي او کب ته چې په دغه ګناه کې د لوی برخې ذمهوار دی نو هغه ته به ډېر لوی عذاب ملاوېږي. نو بهرحال د دغه وحي نه پس د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم مخ روښانه شو او هغه وخت حضرت عایشه وایي چې زما مور ما ته وایي چې د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم شکر وکړه. نو ما ورته وویل چې زه خو هم د خدای شکر کوم. بهرحال لکه څنګه چې وخت هم ذکر شوی دی چې حضرت مسلم بیا یو ځای کې خطبه کې دا بیان فرمایلی چې په حضرت عایشه باندې چې الزام لګولی وایي کې درې کسانو ته کوړې لګېدلې وي چې پکې یو حسن بن ثابت وو چې د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم شهر اعظم وو. یو مسته وو چې د حضرت ابوبکر د ترور زوی وو او دومره غریب وو چې د حضرت ابوبکر په کور کې به وو او هلته به روټۍ خوړه او هغوی به ورله جامې جوړولې او یوه ښځه وه. دې درې غڼو ته سزا ملاوه شوې وه او په سنن ابي داود کې هم د دغه سزا ذکر دی. خو د بهرحال ځینو خیال دی چې دا سزا شوې او د ځینو خیال دی چې نه وه شوې. خو دا صحابیان چې کوم وو که دوی ته سزا شوې وه یا نه وه شوې خو خدای پاک دوی معاف کړي دي. چې کومه دنیاوي سزا وه هغه ملاوېده به هغه ورته ملاوه شو. د بیا وروسته چې کوم غزوات وو لکه څنګه چې دا مه ووایي چې دوی پکې شامل شوي وو او دوی د بدر صحابي وو او یو لوی مقام دی د دوی د حضرت مسلم او خدای پاک د دوی انجام هم په خیر کړی وو او د هغوی هغه مقام قائم ساتلی وو. خدای پاک دی د دوی درجات اوچت کړي. الحمدلله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.